زما د محبت احساس به څه ورته کېده لمسون چې دغه ماز مدام په خوله ورته کېده و رقیب د خپله لاسه لا پخوا دې لمبه کړې رقیب د خپله لاسه لا پخوا دې لمبه کړې خو اور به مې د زړه خونې ته نه ورته کېده. السلام علیکم ګرانو کتونکو، نن ما سره ما په آفیشل پاڼه او یوټیوب چینل باندې ګران ملګری باسط خلیل صاحب موجود دی را سره. غواړو چې دنه تاسو لپاره ښکلي کلامونه ریکارډ کړو، نو خواست کوو باسط خلیل صاحب سره چې تاسو ته دعا سلام وکړي او خپله پیژندګلي هم وکړي. ډېره مننه ساقب صاحب، ستاسو او ستاسو د پیج د مینوالو یو جهان مننه چې زه راغوښتم او زه تاسو دلته کې د خپلې شیشې ته مخامخ کړم. نو ستاسو د دې چینل زه ډېر ممنون او مشکور یم چې ما له په دې کې مقرره کړه. ډېره مننه، خوشحاله اوسئ، آباد اوسئ. ډېره مننه تاسو چې تاسو موږ ته ټیم وویستو، خپل کلامونه موږ سره شریکوو. نو بس حایل کېږو نه د ملګرو کتونکو ترمنځ او شاعرۍ ترمنځ اوس غواړو چې تاسو نه ښکلي ښکلي کلامونه واورو، موږ هم واورو او اورېدونکي او کتونکي هم واوري. ډېره مننه ساقب صاحب. یو غزل دی ستاسو په خدمت کې بیا وړاندې کړم چې د اور سوی یم په اور باندې رغېږم، د اور سوی یم په اور باندې رغېږم، ستا د شونډو په ټکور باندې رغېږم. او شعر دی چې د طبیب ضرورت نه وي چې بیمار شم، د طبیب ضرورت نه وي چې بیمار شم، په دعا د خپلې مور باندې رغېږم. او دی په ما کې د خوشحال خیالات راغلي، دی په ما کې د خوشحال خیالات راغلي، زه به اوس پر تنبور باندې رغېږم. او د روغتون نه طبیبانو جوابي کړم، د روغتون نه طبیبانو جوابي کړم، یا به مړ شم یا به کور باندې رغېږم. او د بیمار د پاره شور مناسب نه وي، د بیمار د پاره شور مناسب نه وي، زه د یار په غم کې شور باندې رغېږم. او د بیمار د پاره شور مناسب نه وي، زه د یار په غم کې شور باندې رغېږم. او د دنیا مرض دی ماته لګېدلی، د دنیا مرض دی ماته لګېدلی، زه په خاورو به د ګور باندې رغېږم. او چې اشنا ځکه خو درځمه ستا کوڅې له، اشنا ځکه خو درځمه ستا کوڅې له، زه چې ځمه ستا په لور باندې رغېږم. مننه چې یو ته که ته نه راځې پروا نشته دلبره، که ته نه راځې پروا نشته دلبره، په کتو ستا د انځور باندې رغېږم. او شعر دی که نور خلق په پیغور باندې ځان وژني، مقطع ده که نور څه خلق په پیغور باندې ځان وژني، زه باسط ستا په پیغور باندې رغېږم. ډېره مننه ساقب صاحب. په یو غزل باندې خو گزاره نه کېږي، موږ سره به یو بل غزل هم شریکوي، یو بل غزل را سره شریک کړه. ډېره مننه ساقب صاحب. یو غزل لوی لښکر دی بې رهبر چغې وهي، لوی لښکر دی بې رهبر چغې وهي، پښتانه د لر او بر چغې وهي. او خانه ته په سترګو ړوند شې څه خو ورکه، خانه ته په سترګو ړوند شې څه خو ورکه، مري د لوږې نه نهر چغې وهي. او ناس د علم او هنر خاوند خاموش وي، لاس د علم او هنر خاوند خاموش وي، څه بې علم او هنر چغې وهي. نیک عمله سړی ناس ګوشه نشین وي، نیک عمله سړی ناس ګوشه نشین وي، بد عمله او لوفر چغې وهي. د تیارې او تنهایۍ کور یم زه، د تیارې او تنهایۍ کور یم زه، قبردار راته اکثر چغې وهي. د تیارې او تنهایۍ کور یم زه، قبردار راته اکثر چغې وهي. او ما د زړه دروازه جوخته پورې کړې، ما د زړه دروازه جوخته پورې کړې، ستا یادونه د بهر چغې وهي. او رقیبان به پې زړګیه لوله پشي، رقیبان به پې زړګیه لوله پشي، ما باسط ته چې دلبر چغې وهي. ډېره مننه ستاسو د چینل او ستاسو یو جهان مننه چې ما له مخ راکړو او زه هم د خپلې شیشې ته کېنولم. ډېره مننه، خوشحاله اوسئ، آباد اوسئ. تا هم دومره کړاو، دومره تکلیف موږ سره ودرېدو د خواري کولو، ډېره مننه، زیات تشکر. انشاءالله تاسو بیا هم دا زحمت تېر کوو، بیا به مې اورېدونکو سره مخ کوو. تاسو یو جهان مننه، خوشحاله آباد اوسئ.